رڼا د اجمل پسرلي یوه لنډه کیسه. له کړکۍ د شمال را الوتې څپې سره یې سترګې شمعې ته ورواړولې. په تاقچه کې د لګېدلې شمعې ژبه د باد څپو ته اوږدېده، لنډېده. د کړکۍ پله یې تکیه کړه، په زګیروي کېناسته. د دوی د کور له ټیټ دیواله د جومات د منارې د سر د څیره رڼا راتېره شوې وه. غولی یې ړوند کړی و، مخ یې ترې وګرځاوه. شمعه باد ته وپړېده، که یې لاس پرې نه وی نیولی مړه کېده. سر یې پر دیوال کېښود. د چت پر لرګیو د شمعې د رڼا وړانګې داسې خوځېدې لکه لرګی چې ناڅي. شونډې یې ویرې شوې، خو د ډاکټر خبره چې ور په زړه شوه، خوله یې بیرته سره ټوله شوه. که د ملا حرکات زیات نه کړې، د یو مخ فلج کېدو امکانات دې زیاتېږي. په کرخېدو بیرته خپل ځای ته واوښته. د شمعې لمبې ته یې سترګې ونیولې چې شمال ته خورېده. د شمعې شاته یې له پرانیستې کړکۍ د کوڅې د څراغ رالوېدلې رڼا ته ورپام شول. لاس یې د سترګو مخې ته تیر بیر کړ، لکه د جومات د منارې درېدلې رڼا چې له مخه لرې کوي. اخ یې کړل، په اړخ شوه، بیرته یې سر کېښود. د ډاکټر دا خبره یې په ذهن کې تېره شوه: عملیات خطرناکه دی. لکه سلګۍ یې چې شي، ساه یې بنده شوه. موبایل یې د شمعې رڼا ته ونیول. د میړه وروستی مسج یې یو ځل بیا له سترګو تېر کړ. ورته لیکلي و چې سبا له خیره ایران ته اوړم، چې ورسېدم بیا حال درکوم. د پیغام نیټه یې په لږ لوړ غږ تر ژبې لاندې تېره کړه: د سرطان 15مه. څرنګه عملیات وکړم؟ 3 میاشتې شوې. کله به د حال راځي؟ له وره سره غږ شو. زړه یې کېده چې ورغږ کړي. له درده یې سترګې ولاړې. د موم بوی یې حس کړ چې سترګې یې پرانیستې. شمعه مړه شوې وه. د لاس لرګی یې د برېښنا سویچ ته ورپورته کړ. لا هم برېښنا نه وه راغلې. د کړکۍ په یوې بلې پلې د جومات د منارې لوېدلې رڼا ورته ښکاره شوه. په زګیروي یې کړکۍ ته شا واړوله. سپین دیوال په تیاره کې تور ایسېده. موبایل یې له زړه سره ونیو. سترګې یې له درده پټې شوې.